من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها سورة الزلزال، سورة الزلزلہ اور سورة اذا زلزلت هم دیتے ویلی شي. دا نوم د دې د اول آیت نه ماخوذ دی. زلزالها خوځېدل د دې ځمکې، زلزله بونچال چې ورته وایي. صورت مدنی صورت ہے. سنن ترمذی کے حدیث ہے، حدیث 3115. دې په فضیلت کې انس رضی اللہ عنہ نے نقل لیا، فرمائی من قرأ اذا زلزلت الارض، چاچے سورۃ الزلزال لستو دا د پارا د قرآن د نیم برابر دے، د نیم قرآن برابر دے. چاچے قل یا ایھا الکافرون لستو دا د قرآن د سلورم برابر دے. چاچے سورۃ الاخلاص قل هو اللہ احد لستو دا د قرآن د درېمې سے برابر دے. دا حدیث نقل دے بجے کہ 3115. دا دے سند کے دو خبری دی. امام ترمذی استاد محمد بن موسیٰ جرشی بصری دا حدیث پر سلسلہ کے آگا کمزور دے. دا دے پر سند کے حسن بن سالم بن صالح عجلی د امام عقیلی د تصریح مطابق مجهول لینا معلوم راوی د پتہ نه لگی او داغی حدیث محفوظ نوی. الضعفاء الکبیر جلد 1 صفحہ 243 ترجمہ 209 لاندې لګی. بل حدیث پدې کې عمدہ باب کې سنن ترمذی لګل دی، باب فضائل القرآن، ابواب فضائل القرآن، حدیث 3117. اگر ابن عباس انہونا مرفوعا نقل لے چے اذا زلزلت الارض تعدل نصف القرآن، دا د نیم قرآن برابر دے. سورۃ الاخلاص دا درم میں برابر دے. سورۃ الکافرون دا صدرمی سے برابر دے. امام ترمذی دا حدیث بخبر نقل کی بیاولی کی دا روایت سخت ضعیف دے. دا منصرف دا یمان بن مغیرہ پسند سر پیجنو اور یمان بن مغیرہ التاریخ الکبیر کی لکھی دی امام بخاری رحمہ اللہ، اول جرح و تعدیل کی لکھی امام ابو حاتم چدا یمان بن مغیرہ عنزی شدید ضعیف سے کمزور دے. امام بخاری امام ابو حاتم رحمہ اللہ تا منکر الحدیث ویلی. منکر الحدیث دا ماننے جو حدیث نے انکار کیا دان نہ تشریحات نہ کوي ګورخه د خپل ځایونو دی هغه ځای کې بدای ویلی شي. رسو سره دے تعلق سے دے. سورۃ البینہ سره تعلق د دې صورت سے دے. مخ کی صورت کے د دوه ډلو ذکر او مؤمنان او کافران. اول ډله د الله سورۃ البینہ کے خیر البریہ ویلو چې کوم مؤمنان دي دا په مخلوقات کې بهترین مخلوق دي. دویمه ډله د الله پاک شر البریہ ویلو بدترین مخلوق دی ویلو. نو پدې دا سوال وشو چې دا څه بکله کیږي چې خیر البریہ او شر البریہ بیل بیل شي. د هغې په جواب کې دا صورت راغی چې کله دا ځمکه اجړه کولی شي په جړه کولو قیامت راشي ته بیا وینې ښه تا ته به پته ولګي چې بهترین څوک دی او بدترین څوک دی. مخکې صورت کې قرآن مجید اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتباع ترغیب ورکړی شو. اوس په دې صورت کې منکرینو ته د الله او د رسول د قرآن منکرینو ته تخویف ورکوي چې لکه ویریږئ عذاب را روان دی مسلمانه دا په څه باندې اخته یې. حضرت شیخ لګي احسن الکلام کې د سورۃ الضحیٰ نه تر دې صورت پورې د ایمان 3 اصول ذکر شول: رسالت، توحید و قرآن. دلته څلورم اصل ذکر دی چې هغه د بعث بعد الموت اثبات دی.
مخکې صورت کې منکرین ته زجر و، دلته هغې دا اخروي تخفیف ورکوي. شیخ القرآن غلام اللہ خان رحمہ اللہ لکھتے ہیں گزشتہ صورت میں عناد کفار کا شکوہ تھا، یعنی زجر تھا. اب اس صورت میں عناد کفار پر تخویف اخروی کا ذکر ہے. صورت دعویٰ مین خبر پر صورت کے سر مرکزی خیال تخویف اخروی مرکزی خیال لے دا در المنظومات مطابق. احسن الکلام مختصر احسن الکلام لکھی دا قیامت اثبات داغه په احوال ذکر کولو سره دی قیامت ثابتی په دی کې ٹھیک ته یو پهلو نه جو وګورئ نو قیامت ثابتی کې زلزله راشي دغه زلزلې نه یره پکار ده کنه نه کې څه مسله نشته ده. اور توحید د پاره د الله تعالی یو نوم ذکر دی کې بأن ربک اوحى لها رب پکې راغلی رب پورا رب قیامت راولي رب د ازمکه جوړه کوي ښه دا رب دی رب. خلاصه د صورت دا د لنډ نچوړ دی صورت کې د قیامت 15 حالات ذکر دي. 15 حالات. اول زلزله به جی راځي دنیا نظام به الله ختموي که نه یو څیز چې ته ماته نه هغه څه جوړه کېږي را جوړه کېږي خامخا چټکو د پل ګزارونه به خوري که نه زلزله پرې راځي. دویم بوجونه ریستل و اخرجت الارض اثقالها دا د قیامت دویم حال دی. دریم خبرونو حالات بیانول دا بخپل حالات بیانی د ازمکه په خپل لګي گویا وي الله پاک بوله ګوره طاقت ورکړي یوم یذن تحدث اخبارها دغه ماخذ ده. د مخلوق ګډوډېدل اشتاتن لیرو عمل خلق بګډوډي مخلوقات بګډوډي. پنځم حال د قیامت دا د هر انسان به د خپل عمل سره ملاقات کی عمل سره خپل مخامخ کیږي که ښه عمل دی که بد عمل دی او د مینس کې د انسان حیرانتیا ذکر ده چې ګوره د ازمکه څنګه خبرېږي عجیبه غونته خبره ده. نو 15 حالات شو. اذا زلزلت الارض زلزالها والحال دویم حال زمین زمکه چې دا به خپل خزانې رابار کې و اخرجت الارض اثقالها زمکه به خپل حالات په خپل بیانې. دا مخلوق ګډوډېدل خپل عمل سره ملاقات کول در انسان بشارت دې پدې کې فمن يعمل مثقال ذره خيرا يره دغه بشارت ده تخویف پکې ده. ومن يعمل مثقال ذره شرا يره چا چې د یو ذره برابر هم بد عمل کړی دی باغې سره مخامخ شي. شیخ القرآن غلام اللہ خان رحمہ اللہ لکھتے ہیں کہ سورۃ الزلزال کا خلاصہ انہوں نے درج ہی نہیں کیا ہے لفظی معنی تو گورا اذا زلزلت الارض زلزالها اذا زلزلت الارض کله چې اوجړه کولی شي ځمکه زلزالها په سختو خوځولو سره په سختو جړه کولو سره واخرجت الارض اثقالها او روکا کی ځمکه خپل بوجونه روباسي خپل درانه بارونو بوجونه روباسي راباري کی راوي غورځي. وقال الانسان وای به انسان ما لها سچل دی لا سشوي دی ځمکه لام په دې ځمکه سو شو. دې آیتونو کې د درې آیتونو کې د قیامت درې حالات ذکر دي. درې زلزلت الارض یو قول دا چې دا زلزله به دنیا د فنا کېدو په وخت کې ښه
چې دنیا الله فنا کوي که نه ختموي دا کورونه او دا بلډینګونه الله ختموي بس دغه چې په دې بیا څوک څه کوي انسان به یا جهنم ته ځي یا به جنت ته ځي دا نظام به الله د دنیا ختموي نه دا بجله کوي که نه غورځي به دا رسوله دویم قول به دی که دا دی چې دا به د بعض بعد الموت په وخت کې وي چې انسانان پاسي د قبرونه که نه الله به دا هر څه زړه کوي هغې سره به ځمکه شلېږي انسانان به پاسي د قبرونه او څوک چې به کم ځای مړه دی الله به اوچتوي که نه الله طاقت دی الله کولی شي نه حضرت شیخ لیکي وروستی قول زیات غوره دی چې دا به د بعض بعد الموت په وخت کې وي ځکه چې وروسته یومئذ تحدث اخبارها دغه په دې باندې هغې کې د بعض بعد الموت وي ذکر دی یومئذ یصدر الناس اشتاتا لیروا اعمالهم یومئذ یصدر مخکې ځه واخرجت الارض اثقالها رکاږي دا ځمکه خپل بوجونه واخرجت الارض دا دویم حالت دی اصل رښتین کې الله تعالی دی الله به ځمکې نه روباسي خو ځمکې ته نسبت شوی دی ځکه چې دا یې سبب دی اثقال د ثقل جمع د بوج ته وي که زلزله د فنا په وخت کې شي که نه بیا د دې نه د ځمکې خزانې مراد دي ځمکه فنا کي الله پاک دنیا پنا کوي او ځمکه باندې ژړکونه راشي او دا بوج روباسي نه خزانې مراد دي خزانې لکه صحیح مسلم په حدیث کې دی چې ځمکه به د سرو سپینو هغه لوی ټوټې راوباسي د ستنو په شان به وي او خلک به بې پروا رواني ځکه چې په دې څوک څه کوي هغه بس فضول دي صحیح مسلم حدیث دی دغه 1013 اکه زلزله د بعض بعد الموت په وخت کې مراد واخلې دې نه بیا مړی مراد دي ځمکه به خپل بوجونه رابار کړي دا د آدم علیه السلام نه واخلې تر اخري انسانه پورې چې څومره خښ دي دفن دي چې د سوځېدلي پراته دي هغه به ځمکه روباسي الله به ورته راویې کاږه ځمکه کفایت ته که نه کفایت پوره ده که نه د ژوندو د مړو دپاره په دې کې مړي پراته دي ختم شوي دي خورې شوي دي ریز مریز شوي دي نه به ټول رابار کړي ښه ټول انسانان به هغه بار به روبولي آدم علیه السلام نه والې دا څومره انسانان تېر شوي دي په زرګونو په لکونو روزانه څومره په لکونو مري نه به رابار کړي اذا زلزلت الارض زلزالها جب ہلا ڈالے زمین کو اس کے بونچال سے واخرجت الارض اثقالها اور نکال باہر کرے زمین اپنے اندر سے بوجھ وقال الانسان ما لها اور کہے آدمی اس کو کیا ہو گیا ہے ما لها دا د انسان حیرانتیا او تعجب دے اشاره دا چې د زلزلې د اسقال راوتلو سره به په انسان باندې ډېر هیبت وي دا بوجونه چې روزي کنه انسان به ډېر په هیبت کې شي اذا زلزلت الارض شیخ القرآن غلام اللہ خان رحمہ اللہ تفسیر جواہر القرآن میں لکھتے ہیں اذا زلزلت یہ وہ زلزلہ ہے جو نفخ اولا کے وقت آئے گا اول شپیلے پکی آگے سر بدا راضی جس سے زمین اپنی تہ تک ہل جائے گی اس میں کب ترویخ پورے خوزی اور یہ زلزلہ اس قدر سخت اور شدید ہوگا کہ زمین پر کوئی جاندار زندہ نہ رہے گا پہاڑ ریزہ ریزہ ہو کر ہموار ہو جائیں گے دریا اور سمندر خوش ہو کر زمین کے برابر ہو جائیں گے وَأَخْرَجَتِ الْأَرْضُ أَثْقَالَهَا اور نکال باہر کرے زمین اپنے اندر سے بوجھ اثقال ثقل کی جمع ہے یعنی بوجھ مراد اموات ہے نفخ ثانیہ کے وقت زمین اپنے اندر سموئے ہوئے تمام مردوں کو باہر نکال دے گی اور وہ سب زندہ ہو کر میدان حشر کی طرف چل دیں گے ایک ہی تفسیر ہے دوسری تفسیر صحیح مسلم کی حدیث میں گزری ابھی کہ اس سے ستونوں کے برابر سونا چاندی نکلے گا اور انسان اس سے بے پرواہ ہو کے چلے گا کیونکہ اسے ضرورت ہی نہیں ہوگی وقال الانسان ما لها اور کہے آدمی اس کو کیا ہو گیا انسان کہے گا بول اٹھے گا جن سے انسان کوئی بھی انسان اس زمین کو کیا ہو گیا ہے
उस दिन इंसान हैरत व ताज्जुब से कहेगा ज़मीन को क्या हो गया है और इस कदर क्यों झटके का रही है, या इसका ताल्लुक़ क़ाल इंसान माला माबाद से है। दूसरी बात जो आगे आ रही है, यौमइज़िन तुहद्दिसु अख़बारहा, क़यामत के दिन ज़मीन सारी बातें साफ साफ बयान करेगी। बंदों ने जो नेक व बद काम इस पर किए हैं वो सब बता देगी। तो इंसान इस पर हैरत व इस्तेजाब से कहेगा ज़मीन को क्या हो गया है, वो आज सब कुछ बता रही है, सब कुछ बता रही है। यौमइज़िन तुहद्दिसु अख़बारहा, यौमइज़िन पदग़रज़ तुहद्दिसु बयानी व ख़बरें बगी अख़बारहा दख़पल हालातो दाज़म कबा लगी अख़बारा हालात दे बयानी बदाख़पल हालात तुहद्दिसु बयानी बा अख़बारहा अख़पल हालात बेअन्ना रब्बका ओ हालहा बेअन्ना पदे वजा रब्बका चिरबस्ता ओ हालहा हुक्म कर दे लहा दिज़्म किताब सदरों बिन ज़मायत दे आयतुन की द क़यामत द्रेम हाल ज़िक्र दे। यौमइज़िन ये द क़यामत पदग़रज़ तुहद्दिसु बयानी बा सईद सुनन तिरमिज़ी रिवायत थे चिदा ज़मका बाद आगा मलनो गवाही वर्कई चपदे बांधी शिवी दी 3353 नंबर हदीस 3353 3353 ओले ज़का बेअन्ना रब्बका हालहा जिस्ता रब दिज़्म के तो वही करे दा हुक्म होता करे दे आर्डर होता करे दे इन अल्लाह ताला बा दिज़्म के ता द खबरों कौलो ताकतवर की लकसो तो हामीम सजदा 21 की रागली दी 41 सूरत नंबर 21 आयत अलतबद इंसानान शर्मगाउन और सरमन बखबरी गई। हामीम सजदा योसल वक्तम सूरत थे तरदेच इंसानान राशि शहिदा अलैहिम समउहुम व अबसारुहुम व जुलूदुहुम बिमा कानू यअमलून, गवाही बकी पदी बांधी वगुना ददी स्तरगे ददी और सरमन ददी बिमा कानू यअमलून पागा मलनु चिदी कवल वक़ालून दा इंसानान बहुविल जुलूदहिम मुखबल सरमनोता लिमा शहिदतुम अलैना और तासो गवाही कवें ज़मून खिलाफ तासो वही लग गया ये ज़मून खिलाफ लगे तासो खुसूसन मुशरिकान बदा खबर की तासो वही ताख़कार कवे आगे वो तुवी अंतक़नल्लाहुल्लज़ी अंतक़ कुल्ल शैइन व हुवा ख़लक़कुम अव्वल मर्रतिन व इलैहि तुरजऊन। अवल देव खबर जवाब गई अगर दीजिए ताजुब की दागे जवाब चला दादी सिंह खबरी की नहीं बोलते हुए ची अल्लाह ताकत द गोया वर्कड़े दे और यो सिजला अगर तासु पैदा करी है पावल अगर तो वापस ही आज़ादी छी जमू खिलाफ बोले गवाही के वे आगे जवाब दोस्तुर की वमा कुंतुम तस्ततिरूना यशहद अलैकुम समउकुम वला अबसारुकुम वला जुलूदुकुम, तासो द गुनाह पर वक्त के पर्दा न कवला जानम न पटो द दे खबर ना जगवई बो की बतासो मानदे को गुनस्तासो स्तरगस्तासो नसर मनस्तासो, लेकिन स्तासो खुदा गुमानो अन्नल्लाह ला यअलमु कसीरम मिम्मा तामलून, चिकन अल्लाह न पोएगी बड़े राग सबान जतासो कवे नज़ालिका ज़न्नुकुम अल्लज़ी ज़ननतुम बिरब्बिकुम अर्दाकुम, दा गुमानता हो जो खपल रब बारके करो अल्लाह तआला डर सुजू न पता निश्ते दे खुदा सो तबाक लगा ना दे खुदा तो रसूल है जते अल्लाह ता पता निश्ता बोले पता निश्ता आलिम बिकुल शै दे नज़म का पता पर हालात बयानी बेअन्ना रब्बका औ हालहा ज़का जिस तारब देता वही करे दा हुक्म करे दे अडरे होता करे दे दिहान मुराद अमर कौल लिखा तद्वीम तफसीर मुताबिक देना मुराद से अमर कौल तारब होता वही करे ना वही बला किस्मों दी मचाते हम वही करे थे ना आगे थे फितरी तरबियत वर करे थे हमारे हम मोरते हम वही करे वा न इल्हाम होता करो भी मुफस्सिरीन लिखी न वही अर्ज़ है कि बखपला माना बांधे रजी आगे ना दा मुरादी बेअन्ना रब्बका औ हालहा, इस वास्ते कि तेरे रब ने हुक्म भेजा इसको
یومئذ یصدر الناس اشتاتا لیروا اعمالهم بأن ربک وحالها. زمین اس لیے سب کچھ ظاہر کرے گی کہ اللہ تعالیٰ کا اس کو حکم ہوگا. والباء للسببیہ ای محدث بسبب ایحاء وربک لها وامرہ سبحانہ ایاہا بالتحدیث. روح المعانی میں لکھا ہے یعنی اللہ تعالیٰ کے حکم اور آرڈر کی وجہ سے یہ بات کرے گی، یہ حالات بیان کرے گی. دا اللہ پا حکم باندې کیا اللہ ہوتے ہوئے جو بیان واقع پلی خبر کوام اس دن کہہ ڈالے گی وہ اپنی باتیں، زمین اپنی باتیں کرے گی. یومئذ یصدر الناس اشتاتا لیروا اعمالهم یومئذ پدغرز یصدر الناس اشتاتا راضی با خلق اور ڈلے ڈلے سو کوئی بیرتا بگرزی خلق ڈلے ڈلے مختلف بوی راضی با خلق واپس برازی اللہ لبرازی حشر بوی راضی با خلق اشتاتا ڈلے ڈلے جدا جدا صدا پارا لیرو دیدا پارا چووینی اعمالهم خپل عملونا خپل عمل ویني عمل صد عمل انجام ویني ښه عمل هغه شکل بم ښکاره کېږي چې ښه نه ښایسته وه چې بد نه بدرنګ. شپږم آیت په دې آیت کې د قیامت د ورځې څلورم حالت ذکر دی. یصدر الناس تاسو سبا یاد یصدر الرعاء دا لفظ مخکې تیر شوی دی، موسیٰ علیہ السلام واقعے کے تیر شوی دی. یصدرو یعنی ټول خلق به د حساب موقف ته راغلي وي، خلق به راغلي وي نو څوک به جنت ته او څوک به جهنم ته روان شي. یصدر الناس اعمالهم خپل عملونه یا د خپل عملونو جزا یا خپل عمل نامې هغې لیدو له به را روان به خلک را غونډي دی الله دیله. فمن یعمل مثقال ذرة خیرا یرا فمن یعمل هغه چا چې عمل یې کړی دی مثقال ذرة برابر د اورې د دانې برابر د یو ذرې په اندازه باندې نیک عمل وکړي یو پوچې غوندې کړی ډېر معمولي ازیړ میږي چې په نظر راځي خیرن د یو ذرې برابرې کړي خیرن نیکي یرهو دی به هغه وویني دی به هلته هغه معمولي نیکي وویني. ومن یعمل مثقال ذرة شرا یره ومن هغه چا عمل چې عمل کړی وي یا عمل وکړو مثقال ذرة د یو ذرې برابر شرا شر بد عمل کړي یره دی به هغه هلته وویني. که پوچې غونته کې د یو زړ میږي برابر نیکي دې کړی نه هغه نه ضایع کېږي، که د یو زړ میږي برابر ګناه دې کړی دی بد کار دې کړی دی د الله او د رسول خلاف تللی د دې خلاف تللی بدي خو دغه ده بدي دې ته وایي چې د قرآن او حدیث خلاف وکړې دې ته بدي وایي د رسم رواج خلاف نه دا د ځان نه خبرې دي هلته خو خبره د الله او د رسول به کېږي دا نورې پیمانې دی کې نشته. دی به هغه وویني دې دوو آیتونو کې اخري وکړي وہ ماتم آیت دو قسمه عمل کوونکي ذکر دي چې یو ته بشارت او زیر دی چې کم نیک عمل دی هغه الله بشارت او زیر ورکړي چې خوشحالېږه ستا هغه معمولي نیکۍ به ته هلته ووینې معمولي نیکۍ به هلته نه ضایع کېږي. وګوره هغه له زیر دی. صحیح بخاری حدیث کی دی 4963 دے آیت بے نبی سلم آیت فاضت جامعات آیت تے خوشحالون کے دے جامع آیت تے. مسند احمد حدیث کے روایت کی دی جلد 559 چکر نبی سلم دا آیت سعسعا رضی اللہ عنہ تولس ناغویل زما دا پر دا آیت کافی دے دا آیت بس پورا دے دیکھ ډېر غټ عبرت دی که د بل چا نور سوا نورم کنه نه خیر دی بس دا یو آیت نامه دا پر نصیحت دی چې زه به اوس پونګ پونګ کر قدم رکنه زه به ډېر په خیال ژوند تېرومه چې معمولي څیزونه هلته ګوره نه ضایع کېږي ګوره دا څه اندیر نګري خو نه ده ذره لفظ دواړو آیتونو کې راغلی دی دا نري سور میږي ته ویلی شي چې بګرانه سره ښکاري دغې ته هم ذره وایي کله کله دا نور چې راځي شعاع د دې راځي کړکۍ کې یا بل ځای کې
انې کرن دغه تري نه پای کې واړه سیزونه حرکت پکې چې د بغور وګوره دا تم ذره وي او یا د شړشم دانه شو کنه دا ډیر نری چې کوم دغه تخم وي ایتم ذره وي نه ډیر معمولی چیز دی کنه او دا کنایه د صغر نه کنه یعنی ډیر ورکوټی سي ډیر پوښې نه کی نو ګور هغه نه ځای کیږي ک ډیر وړو ګنای نه ګور هغه چې ته غیبی گنا ونه گناونه مکوا وړې نه کې او که ہوگا ځکه چې توڑا کر کے بہت بن جاتا ہے دا وړې نه کې دا الله پاک جمع کینو خلک یو بلشي ولي ټاټکی ډکشن یو ټاټکی ولي نه دینا بیا ګاډر ډکیږي ټرکونه ته بیا ډکیږي دیوال نه بلډینګونه خېږي په یو بلشي ښا نه لګ واړه نه کې کوا ناغه وته په نه کې اولوي غر جوړ کې خو بدی مکوا معمولی مکوا ځکه دا غینم ګورل وی بلډینګونه جوړيږي ځان بغیر کې ګوره ته به ګناه وړه غړې خو هغه ګناه ګوره سړی اکثر ګوره ډوب کی ښا تا دا معمولی ښکاري خو هغه ګناه بخکر به وکي او غټه تنه به وکي جړې به مضبوط کی بیا به نه شي خلاصې ده هغه باندې باړه مې ولې هغه خو جوړې کړې دي کنه ا مضبوطه شوی دا ناغې نه ته بیا نشي منع کېدی هغې کې به ډېر ټایم لګي ته چې غټونه کټ کې نه هغه په انپن کې کېږي اب تم کلکه تقوا به نیسې د الله فضل و کرم و توفیق و محنت پکې الله به هغه ختموي نظام کنټرول کول پکار دي مخکې دی چې ګناه جړ ونیسي شیخ القرآن غلام اللہ خان رحمہ اللہ لکھتے ہیں یوم یصدر الناس اشتاتا اس دن ہو پڑیں گے لوگ طرح پر لیرو اعمالهم کہ ان کو دکھا دیا جائے ان کے عمل فمن یعمل مثقال ذرۃ خیرا یرا سو جس نے کی ذرہ بر بلائی وہ دیکھ لے گا اسے ومن یعمل مثقال ذرۃ شرا یرا اور جس نے ذرہ بر برائی کی وہ دیکھ لے گا اسے دیکھ لے گا یصدر الناس اشتاتا لیرو اعمالهم یہ اذا زلزلت الارض کی جزا ہے یہ اس کی جزا ہے اور شرط ہے اذا زلزلت اذا حرف شرطیہ ہے یصدر الناس اس کی جزا ہے یعنی جب زمین پر زلزلہ قائم ہوگا اور یہ سخت جھٹکے کہے گی تو کیا ہوگا لوگ حساب کتاب کے لیے آئیں گے نا اشتاتن کے معنی ہے متفرقین بیل جدا ہے نا اپنے اعمال کے اعتبار سے جدا طبقوں اور جماعتوں میں بٹ کر حساب کتاب سے واپس ہوں گے سو کوئی راضی با سو کوئی زیبا ٹھیک ہے یصدر واپس کی گبا یا راضی با یا زیبا دوڑا صحیح دی کوئی خوش و حرم اور چمکتے چہرے کے ساتھ ہو کوئی افسردہ سیاہ فام یا متبیض وجوه و تسود وجوه په دغه به خلکو مخونه سپینیږي د چا به توریږي چا به نادري چا به علیها غبرا ترهقها قطره ناویلی دی مخکې سلب راضی لیرو اعمالهم مضاف محذوف ہے مضاف ای جزا و اعمالهم روح المعانی نے یہی محذوف نکالا ہے تاکہ ان کو ان کے اعمال کا اجر و ثواب دکھایا جائے ومن یعمل مثقال ذرۃ خیرا یرہ نیک و بد کی تفصیل ہے ان دو آیتوں میں فمن یعمل مثقال ذرۃ خیرا یرہ جس نے ذرہ بر نیکی کی ہوگی اس کو اس کی بھی جزا ملے گی اور اس کی جزا وہاں دیکھ لے گا ومن یعمل مثقال ذرۃ شرا یرہ اور جس نے ذرہ بر برائی کی وہ دیکھ لے گا اسے جس نے ذرا بر برائی کی ہوگی گناہ کیا ہوگا وہ بھی اس کی جزا دیکھ لے گا بشرط یہ کہ عفو نہ کیا گیا ہو اگر اللہ نے اسے بخش دیا اللہ کی مرضی اس کی رحمانیت اور رحیمیت ہوگی لیکن تم انسان ایک سبق یاد کر لو دنیا میں نیکی خواہ معمولی ہو تو اسے نہیں چھوڑنا اور برائی خواہ چھوٹی کیوں نہ ہو لیکن اسے مت کرنا آخر میں تم افسوس کرو گے گور لفظی معنی تو گور بیا اذا زلزلت الارض زلزالها کله چې به اوجړه کولی شي ځمکه په سختو جړه کولو سره په سختو خوځولو سره واخرجت الارض اثقالها اور وبکاږي ځمکه خپل بوجونه وقال الانسان وای به انسان ما لها څه شوي دي د ځمکې لا
یومئذ په دغه ورځ تحدثو بیانې به اخبارها دا خپل حالات د ځمکه به خپل حالات بیانې بأن ربک ځکه چې ستا رب حالها حکم کړی دی د ځمکې ته یومئذ په دغه ورځ یصدر الناس راضي به خلک یازي به خلک اشتاتا ډلې ډلې لیروا اعمالهم د دپاره چې خپل عملونه وویني د هغې بدلې وویني خپل عمل نامې وویني مثقال ذرة هغه چا چې کړې ده نیکي د یو ذرې برابر چا چې کړی دی عمل د یو ذرې برابر خیرا نیک یره دی به هغه وویني ومن یعمل مثقال ذرة نو چا چې عمل کړی دی برابر د ذرې شرا یو شر بدی کړی د الله رسول خلاف کړی دی چا باندې ظلم کړی دی یره دی به هغه وویني